سنجیدگی
halka v asbabdi. Her asbab bir bunyadini. Arab khara. Merkezi ve davamda dünyada mızrumanu khara. Hatere pereyke. Da Europe samrajanu, angrizanu, fransiyanu, germanyanu. Haydi Afrikanu, kore dünyada da taşımka. Ağzı mızrum kumunu khara. Daha bu vasayel, daha bu devlet. İsrail Palasu
سعودي، نه د مصر، نه د بل چا، او په چا کې د انسانیت جذبه پیدا نه شوه، په چا کې د عربیت جذبه پیدا نه شوه. د عربانو نه بیا نو خاوره د مسلمانانو خاوي. کوم څوک چې د چا په دولت باندې کرت کرت هغه و چې د یورپ تمام پیسه د کرت د یورپ تمام پیسه د سعودي چې وږو ځان ته یایي د سعودي دا د اسرائیل د ایجنټانو تمام پیسه د یورپ نه تمام طاقت د عربیانو د سعودي او د کرت د دولت او د دوی بزدلي تاسو ته معلومه ده چې د عربي هر ځای ته بزدله کړ مسلمانان یې هر ځای ته بزدله کړ چې دېرش لکه دېرش لکه اسرائیلیان پر دولس پاچاهۍ عربیان او پنځه څلوېښت پاچاهۍ مسلمانان دېرش لکه اسرائیلیان مو پر رایله شو او دغه عربیان د سعودي دا نور دا د کوت دا د امارات دا به رایله شو تر موږ به تېر کومره بوزدله وو نو صدام حسین او د ده پاچاهۍ او د ده حکومت او دولت دا فیصله وکړه چې د عرب بوزدلي د مسلمان بوزدلي دا تر هغه وخته به وي چې د عرب پر خاوره باندې اسرائیل وي د عرب پر خاوره باندې دغه بوزدلان حکمرانان وي د کوت نم نه او د فخر نم او هغه د امریکنو ایجنټان وي نو د دغې دپاره هغه هغه د عرب د اتحاد دپاره د کوت خاوره وي کوت په خپله هغه تفصیلات تاسو ته معلوم یا نه دا د عربو خپله خاوره کوت په خپله د عراق برخه په نولس سوه اتلس کې مشهور لارنس که تاسو ته یاد وي لارنس هغه مشهور لارنس چې یارې په افغانستان کې آزاد انقلابي افغانستان کې دا زموږ غازي امان الله خان له دغه ځای لرې کړ هغه لارنس چې کوم یوه د کابل په پولې خشتې کې یو لس کاله یا څو کاله امامت وکړ هغه لارنس هغه لارنس په سن نولس سوه نوویشت کې په کابل کې وو په کندهار کې وو له هغې خبرې علاوه دا اوس په نولس سوه اتلس کې د خپلې منصوبې سیر دا اسرائیل هغه وخت صلاح الدین ایوبي او د ملګرو دا همت
وعربو مسلمانان تورک سیل آغا سلیل لگو سرا دی اروپ لخل گو سرین تکر وار آو بیا بیت المقدس سودا علاقه سی یورپ غلامی کرده دی اروپ تمام بچان بخشی و لکننس بخشی اسرائیل نو حیو دفارا صدا مسلم تا سخبر یاد سی سمور تور چی تکویت خالی که غور بلکو نیز خالی کچان دازمون دا ربیانو خبره ده دا مسئله بارا بیان حل کی لیکن زی خالی کوم لیکن یو شرط او هغه شرط دادی چی دوم را مجلس بتا سلم مرترکوی چی دا پلسطین دا آزادی خبره بلی که را دی دا پلسطین خبره با دا پلسطین خبره با پلی که را دی لبار بار امریکان نو یورپین نو سامراجی ملکونه پلسطین بچانی در پدر کری تا سا خبری از چی دوی پا کانو و جنگی دا پا آم کانو و جنگی دا لیکن دا دیر باوجود حس دا امریکن پریشان سو نا انگریز پریشان سو نا شاہر دا حس پریشان یا هم نا پریشان سو لیکن او چی کن وقتی ہے وی جا دو دمائن چی کن وقتی ہے چی ہو اس پا تا دیم آنا اگر چی رب کن کرا دی اگر ایمان کن کرا دی اگر طاقت کن کرا دی تمام نور دنیا مظلومانو ته دا اپیل کوو چې دا
کنه اوش پتا که دیه ظالمان الله که ما تا خوالی ده از من ده دیه مظلوم و قومو تا دیه حسی بار چه مرد عربیانو کمک نده کره عملا مرد عرب لس کمک نده کره او بلد عربیانو حقل بدماشان کل آلان لکه ده شاپاد لکه ده امارات اوگا لکه ده امان ده خلق نو خاگه نتیجه ده آیا چه عربیانو دوم چکر فخور ده عربیانو خار وینولا وینولسا او کواس دا خاره بیا ونیول سره امریکنو راجزانو زه به تاسو دا وایم چې تاسو دا یاد لرئ چې خانه کعبه او مدینه شریفه زموږ مقدس مقامونه دا به لاس پرېمینځئ تمام دا مسلمانانو د دې وطن موږ تمامو خلکو ته دا وایو و هر چا ته چې دا دا ساده خبره نه ده بیا به د عربیانو مځکه نورو ته چم کېږي لکه بیت المقدس نیولی دی په هیڅ طاقت باندې بیت المقدس نه خلاصېږي فلسطین نه خلاصېږي بیا به هیڅوک دا به هیڅوک بیا دا خبره نه کوي چې ارمان دا خبره به نه کوي چې هغه وخت که زه پوهېدلې وای زما خانه کعبه به څنګه تله زما مدینه شریفه به څنګه تله دا به موږ په خپله د دې ذمهوار دا ټول خلک به د دې ذمهوار نو ځوانو موږ خپله باندې دا خبره کوو مور د خپلې پاسۍ د طرفه پښتونخوا ملي وان پاسۍ د طرفه تمام مر هره پاسۍ ته وایي موږ دا کوشش دی چې موږ نورې پاسیانې که څه هم له هغوی سره زموږ د سیاست اختلافات سوي دي لیکن پر دا خبره موږ له دوی سره کم از کم اختلاف نه کړو او موږ دا کوشش دی چې هغه ټولې پاسیانې تمام بل په دښ کې بلا تمیز د پاسۍ بلا تمیز د قوم دا ټول موږ جمع شو او موږ به قاعده داسې طریقه اختیار کړو دلته داسې طریقې اختیار شي چې په دې ملک هلته به عراق ته تقویت ورکړو عرب مظلومانو ته تقویت ورکړو او بیا له دې بعد داسې حالات راوړو چې امریکا په دې جنګ کې شکست وکړو او تاسو ته یوه خبره کوم انشاءالله دا خبره زه تاسو ته کوم چې انشاءالله البته مرکزی حکومت پر دغه عمل باندې او هغه خلک موږ دا مطالبه
افغانانو ته باقاعده دا هدایت وکوي چې هغه د امریکې خلاف مکمل دا د جنګ دپاره تیار شي او موږ دا ټول د دې پاچاانو ته دا وایو تمام پاچاان ساتل کوو چې تمام لسته د امریکې خلاف جنګ ته تیار شي. حملت په دې حواله ډېر دی لنډه خبره دا ده دا وخت حقیقت دا دی ډېر خطرناک جنګ ډېر خطرناک جنګ دی او موږ دا دعا کوو له الله تعالی څخه موږ دا دعا کوو چې خدای تعالی ده صدام حسین ته د دې ملګرو ته و عربیانو ته و فلسطینیانو ته فتح ورکړي او موږ من ناره ده چې د دوی دپاره فتح تر اخره پورې د دوی فتح فلسطین یاسر عرفات او صدام حسین او زموږ پاچاهي په دې کې موږ هر څنګه چې خپل تاسو ذمواري راکړه موږ به هغه ذمواري کوو او تاسو دا خبره کوو چې دا داسې د هغه ما اخئ غیر جانبدار مه کښېنئ په دې کې برخه واخلئ. مینستر دې ورونو په هر صورت امریکن سامراج یو غلط تمام وکړ هغه د پښتونخوا فرهنګي یا د دې جوړښت کافي امه.